په ټولو ټولنیزو برخو کې د افغانانو ورځنی ژوند سره توپیر لري. امنیت، پرمختګ او بیا رغونه، په ښوونه او روزنه کې، روغتیا، ملکی خدماتو او تجارت کې، دغه ټول د یو روښانه افغانستان لپاره دي. زمونږ د خلکو دغه لاسته راوړنې زمونږ د کاروندګرو د مرستې او د دوی د محصولاتو نه پرته ناشونې دي. د کاروندګرو ورځني کوښښونه ټولو افغانانو لپاره د اسلامي او صحي خوړو برابرول دي، او د کاروندګرو دغه کار به هیڅکله خلک هیر نه کړي. خداوند دی خانای ما را نگاه کنه که کشت حلال میکنه. گران و بازگران در حلال و محصولات را دیره منند. ده ها غسل پاره کارو کری چه قانونی بی. ده ها غسل پاره کارو کری چه حلال بی.